سلامونه مو په کابل کې د مالیار شاهین رخ پلورنځي خیاطی او خوشبو محل څخه ومنئ. جانا سلامونه جوړ په خیر سات خدای په خیر جوړ ډیر ښه او ای تور جوړ دې ورته وکړه او سه زموږ له کلمې نه کمایا نه کم جام تر راګي جام دې سر جام نو نسانو ته بس اندازه اخیستل کی ښه بس نو دا ځان هلته معلومات دوستانو ورکول کی ګوردا اتر دی مختلف اترونه دي په قیمتي وی کړه قیمتونه معلوم دي د هر خلای مشخص قیمت او دا بیا سپلای دی دوستانو دا سلی دلشه مختلف و دیزاینو نکیدی دادا از موگا کالی آماده شو ستارا والا از مو طوله کسی نن مزید اینو ویش کال کیږي چې دوی دلته دکان ده مونږ راځور ته دلته جوړي جوړو ان شاء الله مونږ ته ناراضي او فکر مونږ زمونږ هم دغه ته ډیزاین راځي څه دا ډیزاین واریو کې د نورو توګانو نه متفاوت دي او د نورو توګانو په پرتل کیفیت او ډیر ښه پریس بس نو دلته کسان دوستانو په کار باندې مصروف دي نو دا نهایي مرحله د کاریګر وروستۍ مرحله هم دا ده چې کله کات شي بیا د هغه نه وروسته د چک بخش ته سپارئ یو ټانکت چې ده هغه به هم خراب یو بټن به هم ماته ګوره خراب نه ده سول پیغام رادیو ډیرو درنو او قدرمن اوریدونکو او همداراز پر ټولنیزو رسنیو زموږ ګران سارونکو سلامونه مو په کابل کې د مالیار شاهین رخ پلورنځي خیاطی او خوشبو محل څخه ومنئ. زه سجاد شاه او زما ګران ملګری ستار ځان راغلیو ترڅو ساسل لپاره نن دلته یوه ډیر په زړه پورې خپرونه جوړ کړو. مالیار شاهین خیاطی او رخ پلورنځي له کلونو راهیسې دلته فعالیت کوي. مختلف کسان په کار ورسره بوخت دي او ډیر ښایسته ښایسته ډیزاینونه جوړوي. د دې تر څنګ ستاسو د خوښې او ذوق مطابق کالی تاسو ته په لنډ او کم وخت کې په ښه کیفیت سره جوړوي. ستاره سلامونه. وعلیکم سجاد خیر ته بیا ښه ده کارتي ناو ته روغلیو ساره کېدو ته مالیار شاهین په هغه رخ پلورنځی او مونږ سجاد وی چې نن به یوه یوه جوړه واسکټونه پرېږو بیاره جوړې بر نه پرې شي په مخې ګنډیا ډېر تیز نه پر دي رازا زازا صاحب په کمره کې راسره ملګرتیا کوي او زه او ستار به نن دا برنامه مخکې بیا یو مخکې به زه او تاسې به د دې خیاطۍ مختلفې برخې ښایو او تاسې به په هر کونج باندې د خیره ګرځو که نه ستاره زه پوښوی خیره نو مخکې به لاړ شو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. په خیرونه یو رحمان سرت په خیر سات خلی په خیر. السلام علیکم. نو مخکې به زو ټولو سره به ستړي مشی وکړو ستاره اول ځل جوړ په خیر سات خلی په خیر. عمران جان سلامونه. جوړ په خیر سات خلی په خیر. شکر خیر اوسې. نو دا د ستار ننوتو والا دا خو سجاد ډېر ښه باس پرمخکښکلی ځای ده دا لوکس رختونه خوښ دې شو والا داسې نوي سوال نه ته اوس په راخ نه ګوته کېږدي زه دا غواړم دا نه نه دی ته هغه ورکوو سجاده چې دی پخوا ته مخکې لوړ شو داسې نوي چې چېرته ارزون بایه راخ هر تر مخې نه نه راخ صحیح وي. سادات صاحب سلام خی سب خدای په خیر شکر خیر څنګه دی کاروبارونه نن سبا څنګه دی راضی یې ترې نه یې راضی ولا الحمدلله کاروبار خو زمونږ د پخا په پرتله ښه منظم روان دی انشاءالله هېڅ قسمه ستونزه نشته ډېر ښه خو مخکې له دې چې به تاسې خو زمونږ میلمانه استئ چې دا برنامه مخکې ویسو مونږ به هغه خپل یو څه وکړو تاسې ته به یو جوړه
یا واسکار دا تاسو په مونږ مطلق حق جوړیږي مخکې له مخکې ستاره مخکې له والا بشاک ځوانون دي ستاره ساتي کو زه خاين سي لګ لګ وای چې نه نه وړو خو ساجاده مونږ ویډیو ونی دای کتلې دي او چې مثال دا خام باغه کې دي ها نو دا غو تاسو یو وخت په مونږ کېږي نو زه هم ستاره مخکې له دې چې برنامه لړ شي مونږ تاسو ته غو خپل طرف نه بس نو دوستانو دا مالیار شاین راخ پلورنځای خیاطی او خوشبو محل دی مختلف ډیزاینونه هم دلته شته مالکه مخکې وویل دلته بلها زیات کسان په کار باندې بوخت دي د کار زمینه ورته پیدا شوې ده کابل ته راغلی و په مختلفو ځایونو کې د برنامو د جوړولو تکل مو کړی دی نو دا دی چې راغلو دلته مالیار شاین خیاطی او راخ پلورنځي ته نو سعادت صاحب یو څه شی خوښه ووایئ کنه ان شاء الله خا سره مود ډیزاینونو په واښ کې بیا راځي چې دا وګورو د خیره ځین چې دا اکثرا دی یغه نړی خيسته راځي دی کتلاک کتلونه خا کتلاک کې دوه بیان ډیر دی چې کې دومره دی مشتری زو باندې ډیر برابر نه شي تیار دوه شی وګوري کنه هغه ډیر بس نو که خارج ته چا غوښتل نورو هیوادونو ته نورو ولایتونو ته کولای شي دلته هم شته ستاره دا وکړه دام ډیر معلومیږي دام ډیر خسته دی دا څنګه دی ستاره دا ولاداری دو رنگ هغه جوړای صحیح ګندل دو رنگ پیرونای تا وي دا نه غړې نه نه دا نه غړې ارڅه به بدل تور جوړه تاسو ته جوړه کم تور جوړه ډیره خسته او ای تور جوړه دی ورته وکړه او سه زموږ له کلمې نه کمایا نه تور جوړه باندې دا صحیح ډیره ډیره نو لا کی تور جوړه شو کیونه کنه نو استینم دې خسته جوړ دی غاړې هم خسته ده لمنو کیم کار شوی دی لمنو خسته دی عمران جان دا نوې ډیزاین ماته معلومه دي دا اوس وخت سره بيخي خسته دي ځکه دا تار او دا دوختیم خدوخ شوې ده منظم هر څه نو دا ویډیو کڅو کوین یو دا ډیزاین خو شو بیا زموږ په نوم در تراغه لګ لګ مرات لګ لګ گزارا ولې نه دا مشتری سره به حد من ډیسکاونټ بم کو مرات بم کو کار بم او تخت کو او دا خو ضروری خبره ده دکانداری سره دا شی نه ده ستاره به داسې کوچ د خبرونه کنه اول نه پخولو اندازه به خلو د کله یو ولا دا د خیالي تور خو هغه شو طرف شو دوستانو لکه چنان لګټي سره راغلی و نن زموږ لکه پکې ګټه ده بالکل بس مدینه نور کنه ټریننګ ډیر لري جلال لري ډیر ښه صحیح اول ډیزاین سره تمن واسکټ یو سان دا نمو ډیر ته کنه ښه معلومی نو دا خو دا سینا چې موږ نو سپرونه پاتې شي ستاره نه خیر ده نه دې سوچ کې بلاړو نه نه ان شاء الله اندازه به وخت خو خسته کار بدل تاسو بس نو دا سه بوکو دوستانو تاسو به موږ راځي زموږ کلی سره کم ګندلې کیږي چیرته زی او داغه پروسه هم تاسو لګا لګا وسارای نو د داغه کوم بحث دی ساده څه دا موږ سره د دکان هغه حساب من بحث دی مثال دا بحث معلومات شو او سره بحث معنی شو نو موږ سره مطلب خو سهولت ده موږ ته چار بحث بیل بیل معلوم ښه ډیر ښه او دلته ستاره لکه تر نام شتا دا واکسا مختلف سجاده دا چې دي د لوګای شړی چې د کوم ورو نه سره د اتریاتو بحث چې په دې کې مختلف نواترونه شته باندې مختلف کمپنیونه نو دا زمونږ د اتریاتو باندې ښه ستاره کله چې جوړې و غندلې شوې کلی منظم شوال واسکټونه منظم شوال بیا بدلې ارزو کافي نه پنه کلی په دامه پی کدا شای لوګای کې دار نه وچ وور خو لیا بچی اوس نه ویډیو خوشبو دو دا خوشبو خوره ټول محل د نو زکه مون مو دا سیو چې دار نه وچ وور ستاره زه خو هیڅ ډېر خبرې نه پکې کو ډایرکټ د اندازې ورکوي چې کسون تخمون نشي بیا ما خبرونه واسه ځار کوي تاسو کوګمو او څنګه اندازو مشخص استاد دا به تاسو اندازو ها استاد سلام جوړ په خیر صحت خیر په خیر سره خیر قربان شم خیر اوسه یعنی د نه په اندازه مشه دا اخلي کنه دا د نه زیاده ستاره عینا کم ځان ګوره دا عینا دا مطلب دی چې مشتری خپل ځان ګوري دا موږ مطابق به موږ قدم دام ډیر ښه ډیر ښه او هغه بخش کې به موږ قدم دام لیکل کیږي ها بس نو دا ځان هلته معلومات دوستانو ورکولی کیږي خبره دا ده چې دلته د مختلفو هیوادونو کنه نرختونه دلته راځي سعادت صاحب د کومو هیوادونو نه
دلته هندی رختونه شته من سره چینایی همداسې پاکستانی ګریس مختلف رختونه من سره بس نو ستار به تنګه اندازه ورکوي د نه تر ازا چې زه ته دلته د نور شانه موګورو دا اتر دی مختلف اترونه دی کنه دا غنومونه مو پلی کلی دی دا درهم کنا زچوس ګورما چوب هندی هندی شو بالکل تر ټولو خاطر کوم دی خاطرونه چې اترونه خو مطلب د چډیر مشهور او مطلب د خلکو ډیماند زیات دا بیا هو د اتر دی کوم یو دی دلته یو زره به وګورو دا به قیمت هم وی کنه دی قیمت دا مطلب د نور اترو په پرتله لږ قیمت دی خو دا سړی خاص وی لري ډیر ښه او دا بیا خولای دی کنه دا بیا نه سره مطلب مختلف اسمونه خالی دی او دا هم دو بس خلکو په خدمت کې دی تراکه کنه چې او پکې وګورو داسې لاغر ساينس خالی زګه زما کا کرے لگا غټه معلومه کی ولې نو دا به امتحان کې خو فکر کوم دا را ته لگا وړه باندې ښکاری څنګه دا وړه دا دلته بیا نور وسکټونم دي تر ازاز ازای سب چې دا مرته وخایو دوستانو ته دا به قیمتي وي که دا قیمتونه معلوم دي د هرې خولۍ اگر یو مشخص قیمت نه وي داخلي لیکل شوی دی ښه ډېر ښه او دا بیا سپلای دي دوستانو ته سره لیدلی شئ مختلفو ډیزاینونو کې دي او ساسې چې خوښېږي نو کله کله یو نیمه خرچه په دې بخش کې هم کوئ چې بالکل منظم له سره تر پایه ځان ډیزاین کوئ او ځان جوړوئ او دا دومره زیات وسکټونه دا ګنډلی شوی دي د خلکو د قدمو د نمونې لپاره ایښی دي د کې ډیر کم اندازه د نمونې لپاره دي خو زیات دا د خلکو آرډر د منظور ښه ډېر لی ډېر مختلفو غاړو کې لکه دا ګول غاړه شو همداسې هوي غاړه شو نور په پین غاړه کې مختلف شکلونه کوي نن سبا کوم وسکټونه ډېر خلک خوښوي بین مثلا د وی غاړه دا تقریبا د سیزن پورې تړلې خبره ده مطلب زیاتره خلک په داسې ګرمي موسم کې هفت غاړې زیات ډیمانډ دي هفت غاړه مطلب غواړي او نور مطلب لکه ستاسو بین غاړه شو نور د دې سیزن شروع بالکل بالکل دا ښایسته وسکټ ده او دلته نور هم وسکټونه شته نو ستاره ته څه شوې سجاده ناپ مې ورکوله چې شوې وسکټ دا هر څه مې ورکوله هر څه لکه نوبات مو شو نوبات نو سانو بس نو دلته به اندازه ورکو زه به د اول د وسکټ اندازه اخلي که نه دا به زه خلاص کړم ښه نه لري نو دوستانو دلته بس اندازه اخیستل کیږي زموږ کالی به ګنډلی کیږي جوړیږي به او یو څو شیبې به ورته انتظار کوو نو ستاره څو ساعته دوه ساعته درې ساعته څلور ساعته که نه هغې نه وروسته به نهه ویشت نیم نو کالیو کې راڅرګند ولس ښه دوستانو اندازه واخیستلی شوه او دې نه وروسته به موږ لږ منتظر شو بیا به تاسو ته په یو بله برخه کې راڅرګند شو چې دغه کالی وګنډلی شي واسکټ وګنډلی شي څو ساعته انتظار دی دوستانو یو ځلې بیا سلامونه دا د زموږ کالی آماده شول ستاره بخیر لکه یو واده زلمای داسې والا بخي دار یوم لکه یو روه والا وریز مکی ډېر ښه سری دی مناسب دی ښه بروبار دی نه پرې غلط نه یو خاص اندازه باید دې ته هر څه ګروشي سجا ښه ګاډ واډې و خاص نه نو پرانس چې اوس وایې زین چې عید کې بعد دې لیرو شو مې خوس نه بالکل ارزو اتمن ارګرزو عمران جان ډېر مننه خوند وکړ او ډېر ښه ناپ اخیستل شوی و او کالی خو بس دا دی نو لیدونکي به اوس ګوري ځوانانو سره خو تور رنګ ښایسته معلومیږي بالکل دوستانو تاسې هم چې راځئ نو کله کله که زموږ نوم ورته اخلی ځانګړی مراد به بیا کیږي سعادت صاحب څه پاتې دي نور نو د واسکټونو اندازه ما هم ورکړې ده هغه به هم اماده کیږي د خیر سره انشاءالله دغه د واسکټونو دا د جوړې په پرتله لږ وخت نیسي انشاءالله هغه هم اماده شوي دي او دا ته بس راورسېدل ساتاره والا مو ته لکه چې نن مزې دي نو مزې مزې دي ښه دا سې نه وي چې ته مو واسکټ ونه غونډې نه نه به غلطېږي انشاءالله بس دا به موږ وګورو دوستانو چې دا سره کوم معلومېږي را سره
واو واو مبارک مبارک ستار نو کوله شوش په آینه کې هم ځان ته وګوره بس دلته هم دودونه خېږي باید لالک سپینډي باید لوګای سعادت صاحب د ورځې په جریان کې څومره کسان راځي دلته کالی ګنډي واسکټ ګنډي تاسو ته فرمایش درکوي نو تقریبا داسې دی په دې ورځو کې مطلب د پنځو شپېته او شاوخوا مشتریان مونږ ته د جوړو راځي همداسې د دې تر څنګ د واسکټو نو مطلب د مخکې په پرتله اوس داسې سیزن ده چې ژمی رانږدې ده نو دغه د واسکټ ډیمانډ لږ کمیږي مطلب بیا زمونږ د کورتیو سیزن شروع کیږي نو په دې ورځو کې بیا هم په فضل د خدای شل پنځه ویشت نیشو پورې واسکټونه یعنی یو څوک که ډیزاین راوړي عکس ور سره وي تاسې هماغې مطابق واسکټ کالي ورته جوړولی شي او بیخي فکس ځکه چې زمونږ بس یو ډیزاین بیل بخش کاریګري دي خو دا سی بو کو چې دا به مو ګورو کنه څوک واسکټ جوړوي څوک ډیزاین کوي څوک کالی ګنډي دا سی مو مخکې لاړ شو ستا په اجازه او والا لگ مخ کی ملتا سی خان دے نو اتر پے ضرور کی کنا بس دا خوب علا مزا او کی او در در کم سپین او دا خدای بس روح مر سره تازه کی کنا بس ډیره مننه ډیره مننه خوشحالی دې ډېر شه او بالا را کام جوړه وا لګ ډېر وو ته پرواه ستاره نه لګي سات نه کې توا نن خداري زې تر غلي سات زینه د سجاده خو رسانو مخ کې راځي چې تاسو باندې زنور بلا بلی برخې مو وینم څوک واسکټ ګنډي څوک کالی جوړوي څوک ډیزاین کوي او دلته خو زما په نظر چې لزګونه کسان په کار باندې بوختي د کار زمينه ورته پیدا شوې ده یو ښه خبره خو دا غم ده کنه سعادت صاحب نو عمران جانه ستاسو په اجازه موږ به د نورو که ته راسره ځې ته راسره ځې نه دلته نه ګرځېږي بیا بس سمه ده راځئ نو ضیاءالرحمنه ته مخکې شه داسې نه چې زه دې په ګډو وړو لارو بونه ځم زه خو اوس نه خوشحاله نه په جامو کې نه ځایېږم او دلته کسان به ډېر وي نو حتمان نو ساده څه نوځو مهرباني ها دا کومه برخه ده دا مون سره د ډیزاین دوزانو بخش ده او ها ها ډیر ښه السلام علیکم ټول ستړي ماشای دوستانو علاکه مخکې چې ما وویلې دلته مختلف کسان په کار باندې بوخت دي ځوانان دي مشران دي ماشومان دي بس نو د حلالې نفقې د پیدا کولو لپاره بس دوی خپله چاره مخکې روانه ساتلې ده مطلب مونږ سره خو د مختلفو ولایاتو نه کاریګران شته مطلب دا چې کوم دي زیاته طبقه د کابل مربوط دي او د دې کې مطلب د کابل یعنې د مختلف ولایتونو د پروژو جملې نه زیات کاریګر زمون دي ستاره په عام دا ډېر سپیډ سپیډ کې لایي ماشاءالله لایل دي چې تارا کات کا زبر کات دا خو یو ستوزو هغه د دې ماشاءالله کاروبار ښه چلان دی دی چلان د ټولو مسکینونو چلان دا مونږ سره د ډیزاین په بخش کې بل کاریګر ده راځه دغه سره به وغږیږو ځوانه سلامونه جوړ په خیر سات خیر خیر څه نوم یې زمانو محمد قیس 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 جان اداره ته وایي چې د ته څه کوي دلته په کوم برخه کې مصروف یې زمونږ هم دغه ته ډیزاین نه ګڼو کوم یو ډیزاین څه دا ډیزاین او هر یو ډیزاین ها ګنډلای شي څومره وخت کیږي دا ډیزاینونه ته کولای شي ګنډلای شي یو پنځه کال کیږي چې په دغه برخه کې مصروف یې څه نه دز دکړي مننه کور دی ودان دوستانو نور برخه هم درته ښایم ځکه دلته کسان هم زیات دي اتاقونه هم زیات دي او بس کاریګر هم زیات دي سعادت صاحب ته به مخکې کېږي داسې نه چې لاره غلطه نه کوم راځه د خیره دوستانو بس نو دوه منزل ته هم راپورته شو ستار ته هم لږه لږه ځای مخکې کاده او دا سجاده زه فکر کوم یو تو سیستم کنه او بالکل دا مطلب د نورو توګانو نه متفاوت دي او د نورو توګانو په پرتله کیفیت او ډیر ښه پریس کوي د دې په خاطر مونږ اخیستي دي چې کار منظم شي ډیر ډیر دي د پریس ماشینونو خو ما غټ غټ هم لیدلی و چې هغه تاسو نه رای نه لرای شته هغه د بیل بخش کې شته د مونږ سره چې د جوړی کاچ کیږي او ورلاک کیږي همداسې پریس کیږي نو هم مونږ سره شته چې صرف خرچی پریس کو بین شو کالر شو چې دا بوکر مو ته ښه وسی مخکې بم لاړ شو مهرباني دا کوم بخش دی؟ دا مونږ سره د ساده جوړو بخش دی. ها زه چر چیرې زما کسان دومره بیروبار وي. السلام علیکم. جوړ خیر سات خیر.
دا کوم بخش شو؟ نو دا مونږ سره د ساده جوړو بخش ته مطلب دلته چې کوم کاریګر دی ساده جوړی ګنډي لکه څنګه چې مخکې تاسو د ځینو کاریګرو مسلک چمکتارو د مغه چا مسلک په اساس بیا دی ساده جوړی ګنډي دا ستاره دته دی پام دا چې دوی څومره زر زر لګیاوي لکه نوم دی اواله بخي تیز دی سجاده وار ګروپ او ساده جوړی رنگا ټولو کسه سجاده هم مصروف دی نفر داری نوی چې په بیتای تشویقو بنا ډی چې بی زی از پرې نه کې سجاده ځوانانو تاسو په اجازه یو بل بخش ته بالاړ شو ساده سر قربان شم ډیره مننه بس نو دوی ته په کارونو کې برکت غواړو قیچکاری بخش ته دوستانو یو بل ځای ته هم راغلو سعادت صاحب یې نومونه سره اخلي خو ماته معلومات پکې نه کیږي دا کوم ځای شو دا مونږ سره د قیچکاري بخش ته یعنی چې کومې جوړې په دوکان کې مونږ د مشتري نه آرډر واخلو نو دا بخش زمونږ د قیچکاري بخش ته چې دا دلته قیچکاري کیږي بس نو دلته هم کسان دوستانو په کار باندې مصروف دي او زه چې دا کسان ما ولیدل ما وی چې ډېر خلکو ته به د کار زمینې پیدا شوي وي دلته څومره کسان مصروف دي ټول جمله واقعا نو مطلب ټول عمومي کاریګر مونږ سره د مختلفو بخشونو نه تر 500 شاوخوا برابرېږي 500 نه خو زیات دي تقریبا لکه په دې ورځو کې بیا چې کله سیزن شي کارونه زیات شي بیا لا هم تعداد ورسره زیاتېږي خو فلحال چې ولیدل دلته یوازې شلو نه زیات کسان په کار باندې دي نو بیا ځینې داسې دي چې ټول حساب کې سجاده ځین چې 200 نفر خو ته مو وکړه ځکه بعضې ورته کونو نو خو خدای راتېر شو ډېر ټول ډاکو ځینې بیا د شاګردانو په نسبت مطلب ابتدایي کارونه کوي راځئ چې نور برخې هم دوستانو ته وښایو ځکه چې دغه ځای زما په دې خوښه دوستانو چې یو خو ځوانان په د کار زمینې پکې برابرې شوي دي او بل ستاسې د خوښې ستاسې د ذوق او ستاسې د فکر مطابق درته کالی جوړوي په ښه کیفیت یې درته جوړوي او مختلف ډیزاینونه جوړوي بس نو موږ وګورئ که موږ یې ښه ګنډلې وو تاسې هم راځئ دوستانو یوې بلې برخې ته هم راغلو دومره ډېر بخښونه لري چې ما نه نمونه پکې ایښو یو داسې ځای ته راغلو چې کاج او ارلاک ورته وایي که نه دغه جامو کې او واسکټونو کې دا سوري کېږي پریس کېږي او دا غټ ماشین هم دلته ایښی دی سعادت صاحب که نه بالکل نو د جوړې په حساب چې کله د مکمل پروسس نه تقریبا نهایي مرحله موږ همدغه کاج او ارلاک بخش ته وروسته مرحله دغه ده نه له دې نه وروسته البته موږ د چکن بخش لرو چې دا جوړه چک کیږي نو دا نهایي مرحله د کاریګر وروستۍ مرحله هم دا ده چې کله کاج شي بیا د هغه نه وروسته د چک بخش ته سپارل کیږي راځئ چې دغه وسایل هم دوستانو ته وښایو او دا بیا د کالیو مختلف بټنې دي که نه او دلته بیا دغه چې موږ تارونه ورته وایو ستاره شاته بیا مو ګوره ګوټونه دي او دا کالیو ګوټونه یې موږ په لاخه ډېر نه او دا ماشین زما په نظر ډېر قیمتي ماشین هم دی قیمتي ماشین هم دی او د دې تر څنګ بیا د کې مطلب دغه د واسکټ پریس یا د کورتي پریس وغیره دا په دې کې تر سره کیږي نو دا هم یو له مهمه ماشینونو څخه ده د خیاطۍ ډېر ښه یعنی دا چې نن سبا وي در سره بس خیاطۍ بیا ښه پرمختګ کوي واقعا مطلب دا د واسکټ په ښه معلومېدلو کې مثبت رول لري نو په دې وجه دا مالیار شاین خیاطی چې دا څومره وخت کیږي چې د فعالیت پیل کړی چې دا دوستانو ته معلومات وشي ځکه دا دومره زیات ځایونه یې ولیدل چې دا معلومات هم ورته وشي نو تقریبا داسې د شلو کلو شاوخوا کیږي شلو کلونه یعنی شلو کلونه کې تاسو زیات پرمختګ هم کړی دی نو دا موږ سره د کاج ماشین ده او چې کله جوړه د کاریګر لخوا وګنډل شي بیا دلته کاج کیږي یعنی دا د تخمو دپاره سروي جوړېږي دا نور ماشینونه هم زه ګورم نو دا دواړه د اورلاک ماشینونه دي چې یو دا شو یو دا شو دا د سپین رنګه جوړو دپاره هغه اورلاک شو همداسې چې کومې جوړې ډارک تاریکه رنګ لري نو بیا موږ دا ماشین ورته استفاده راځئ اوس به یو بل مخ ته لاړ شو اوس چیرې ځو نو د دې نه وروسته چې مطلب جوړه کړه دلته کاج او ارلاک پریس ګجرات وشي بیا موږ د چک بخش لرو چې خپل مسؤول کس ته هغه دا جوړه چک کوي چې دا کاریګر د فرمایش یا د مشتري ذوق مطابق ګنډل شوی ده یا نه نو ور به شو هغه بخش به بس سمه ده هغه وروستي ځای ته راورسېدو سعادت صاحب که پاتې دی بس تقریبا له ده نه به یو مرحله نهایي د پیکینګ هغه وروستۍ مرحله وي نو دا موږ سره د چیکن بخش ده چیکن زیاده دا د مالیا شاهین دوکان دی او جل دا جوړه چې کومه وګنډل شي چیک نه بغیر نه ټاپه کې ټاپه نه وي ول شوي دي ټاپې نه بغیر بس کېږي نه هم واسکټ هم کوټ دی هم هر یو شي
اول خیاطی د مالیا شاین چې ما ته ګوره په دې سره افغانستان اسلام آباد نه والا ته کابل پورې ها دنه بلخه خیاطی او په ډیزاین کې او په ساده جوړه او دا سم کله شوی دی چې زینی کلی سم نوې ګندل شو بیرته دی ورات کړی دا بیا رات کیږي به تا کټر ته چې غلطی دکان غلطی دکان ته چې کټر غلطی کټر ته چې کاریګر غلطی کاریګر ته سي ها نه دوه هغه کا تم نه به خراب شې نه ور اول دغه د جوړه کیږي دغه د ټاپه چې نیو ول شي دکان ته سینه موږ زری دی دا ټاپه په کوم ځای باندې پیوي دا په جوړه را واخله دا ګورې دا و دایما هغه درته کار دې درته چې نه کله دا جوړه ته چې جوړه صبر وکړه دا جوړه چې کیږي سره جدی ہے یعنی بلکہ جدی ما تو جی بخپل کار فصل فصل پیسہ دو کہ ما تو غرا د ملے شاین ما تو غرا وسا پوری پاتی جوڑا نہ در اگلی پتو تا ما بتا سے تو وچ ار یو اگد اس نو غن واخل تے کابل نو خلص اسلام آباد پوری دی جوڑی زغا ور کو یعنی دی چیک چیک با چیک پہ حساب سر تا کب یو ٹانکت چھدا غبم خراب ار یو بٹن ابم ما تو غرا خراب نہ رس ہاں ان شاء اللہ ما تو رم گو مل رو چیک پر سینے ہم داس جدی کر سن مشین ار یو شی بخپل متوید لرو دا غدی منگ ٹیمپور په 2000 روپے تان کې ګاندې سي د واسکټ پروګرام اندې سي د کوټې پروګرام د سي ار یو شیز پروګرام موږ خپل ځ خپل لا سره واګوم بیا کاریګر ته ورکوم هغه نه پښته خپل لګي هغه نه پښې نه یغه شي موږ نه ورکو د سي کار دا خراب نشي دا کیږي نه مله شین پټول پنګراوي کې د کابل نه واخل نګرار نه بس کله کله چې زما کلی سم نو غندل شوی وګوره غالي ته وګوره ما دا خبره نشته موږ تاسو دا خبره ولا په ار یو شیز دا بخښ موږ سره سجاسا صاحب چک بخشو نو ماشاءالله زمونږ استاد چې دا مطلب د خاطر نقطه د کاریګر په مطابق نه لري مطلب د پرچی او د ډیماند مطابق صفا کار غواړي د کاریګر نه بالکل او داسې یو اندازه سره چې ډیر زیات جدي هم د خپل او کنه خبرو چې دی معلومه یې ما نه خبره غړې وړې ما داسې نه چې خپل ته غوسه نشي نو دا پرچه کې چې کم قلندام لیکل شوې دا فیته په دې جوړه ګرځي چې باید کم فرق هم پکې نه وي باید د پرچی مطابق فکس دا جوړ داسې هم کله کله کېږي کنه داسې د سترګو په زیر چې وکاسو یې په خار کې روان وي ځمې سمې نه وي ګندلې شي ما ته غزه خپل پرون زلګه سره کې سي تلاړو ما ته غزه بلد نه یم دا د زیات کابل کې نګرار کې بلد خپل نګرار یم خو په خلکو ته وي دا جوړ څنګه چل دی مایل مله شاین تلاړ جو خپل لګلې واغ نه غوي مې مله شاین چې کلا غي کېږي دا جوړه د مله شاین نه ما ته چې پاس نشي په دکان کې نشي راځي په کابل کې زما غري وير کوم چې مله شاین نه بغیر بل دکان ته دا نظر و چې په سترګو سترګو ته چې جوړه کې ګورم چې جوړه دا راشي کاریګر جوړه راوړي زې په سترګو کې چې دی کې دا فرق دی بیا جواب د شونه استاذي ونه شاسي بس بیا فزول هغه زخپل استاذي پخپل ماته ګره بزانې هي متابي زه تاسو سره ورسره سره پروانې هم ځنی مشورې بیا در سره کوم خدای په امان خبر ده فند راکړ مخ کې هم زو او سیریزو سره ورسره موږ سره د پیکینګ بخش ته پیکینګ څه مطلب چې هغه ورسته مرحله ته راځي خبره جوړه مطلب مکمل دوخت وشي نو غن ورسته موږ مطلب خپل پاکټ کیا چې ها هغه دلته دی دا موږ سره د پیکینګ بخش ته چې کله بخش نه جوړه پاس شي مکمل شي نو بیا دلته موږ د اره جوړه داخل خپل نمبر لري هغه لیکو او د پیکینګ پلاستیک کې هغه کو خپل خانو ته رسو ډیر نه یعنی دوستانو تاسو مو د کالیو ګنډلو تقریبا مکمل پروسه وکړه د اندازې نه نیولې د رخت انتخاب نه نیولې د واسکټ انتخاب نه نیولې تر ګنډلو تر جوړولو تر ماشینونو ساتاره لګه خبره کا سره ته چې نوی جوړاو غوستا دا والا سجاد زه باید دا ویډیو مې سبو ته جوړو زه جوړا ته شو کوم چې ساري تو کا سمه مصروف یم ها وجود کی خوخ دا بخي داري دا چې نه منل ساتاره دا وجود داسې خوخي اساس دا خو درزی تی روغ درزی وی جوړا خوان کې په غوړه کې سجاد واړو لیوتن مشتری سره دلته وګګی چې څنګه دې خورا غلا یا نه دوامدار راځي ځوان سلامونه سلامونه نیکی خلی تاسو لیدونکو ته زړه له تله سلامونه وایو سلامت اوسې خیر اوسې چې دلته راغلی څنګه راغلی لکه کلی اخلي والا چې بس اراده مو کړې دا یو جوړې ته چې برابرې کړه خیر سره کوم رنگ دې انتخاب کړ نو رنگونه خو مختلف رنگونه دي خو دماغ خپل طبیعتن د پیروزی رنگ سره لګیږي چې وسی را تر اخیستې نو کاری صاحب دغه اوس دی دغه جوړه کړې د کنور دیا مخته دولاته کړې کړې مدي ان شاء الله دا خو د مونږه ډیر په خوانه موږ دوی سره پیژنو تقریبا
شل دویش کالکیگی چی دوی دلتا دوکان ده منگا رازورتا و دلتا جوڑی جوڑو انشالله منگا تی نرازی و خکاری منگ تا کرده خکار که طول مشتریان تی نرازی دی نو اوس بیام راغلی و تا چی بیای و جوڑا کٹ کو آینده که مم نیاد ده چی اندل تراسو یعنی تروس نرازه شو نا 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 والا چی لطروس چی منگا سمر جوڑی هم پا دوی کڑی دی جوڑی کڑی مو دی نو داسی کاری منگ تنه ده کرده چی منگ بیرتا واپس کرده بود خوشحاله واسه خیر مانانا بس نتا دی کلی زن تا برا براوات راگه دوستانو پا مالیار شاین خیاتی رخ پلورنزی او خوشبو محل که زموگا دنن و رزیخ پراوان هم دوم رو استاسی را سراولی دا احیل دا چه استاسی دا خوخی اوزا و کول بگرزی دلیوی نو بیا با هم رازو پا مختلف برخ که با کابل که ویدیوگانی جلو و تاسی هم کولای شیخ پل نظرون را سر شریکه سعداد سی پا ورستویو که دو مالیار شاین خیاتی ادرس هم لیدون که توار کردائی چه پا انلاین دوال پا افلاین دوال معلومات ورتو شده را بخیر ولی نه نو کابل افغانستان کارت نو سرکی دو او دوستان کولی شي زمونږ د واتس اپ شمیره هم ځان سره یادښت کې 03-315-55 نو دغه د ملیار شاین خیاطي ټولو دوستانو او ستاسو هر کله راشئ په خیر راشئ ستاسو په خدمت کې در باندې لیدونکو په خدمت ډېره مننه خوشحاله اوسئ دوستانو د اوس لپاره ما سازا چا ساتار ځان او په کامره کې حنیف زازي ته اجازه ورکړی هر چیرې سیاست کار ودان او بریالي اوسئ خدای په امان